د شپې داستان. څښتن په سپېڅلې نامه سپوږمۍ راډیو قدرمنو اورېدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو سلامونه، ستړي مشئ او له رنګینیو ډکه شپه په خیر. د ده یو وار بیا مو زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د غازي داستان په زړه پورې ناول یوې بلې برخې ته هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او آرامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. ترکی پوزونه پر خار د مسلمانانو له قبضې نه نو خبر او د فتح په هیله یې سرونه په تلی کې نیولي ول او جنګېدل. نعیم مجاهدینو ته امر وکړ چې په برجونو وخیژي او پر ترکانو غشې وبروي. د ښار لخوا پر ترکانو د غشو باران هغوی ورخطا کړل او چې شاته یې وکتل پر ښار د اسلام بیرغ رپېده او برجونه یې د مسلمانانو په واک کې وو. هلته چې قطیبه دا ننداره ولیده د سختې حملې حکم یې وکړ. د ترکانو اوس حالت داسې وو لکه څه شیبه وړاندې چې د مسلمانانو له ماتې خوړلو نه وروسته دوی د ښار د مضبوطو دیوالونو او برجونو په پناه امیندوار وو. خو اوس هلته دوی ته د مرګ ویرونکی منظر د دوی تر سترګو کېده. په مخ کې د مسلمانانو تیری تورې وې او په شا تښتېدونکو ته د مسلمانانو له هغو غشو وېره وه چې تر سینو یې بټ ختل. دوی د ځان ژغورلو په تمه ښي او کیڼ لوري ته وتښتېدل. په سلګونو تنه یې د ورختایۍ له امله په ویاله کې ولوېدل. د دې مصیبت له ختمولو وروسته مسلمانانو د شا له لوري راغلي پوځ ته پام واړاوه. هغوی چې لا پخوا یې پر ښار د مسلمانانو قبضه لیدلې وه او همت یې بایللی و د مسلمانانو د حملې تابې رانه وړ او له دې ځایه په تیښته ولاړل. ځینو یې وسلې کېښودې او تسلیم شول. قطیبه بن مسلم چې میدان تش ولید وړاندې لاړ، د ښار دروازې ته ورسید او د پروردګار په دربار کې سر په سجده کېښود. نعیم پر خندق د پلی ښودلو امر وکړ او د وقع او حرم سره د خپل زړور سالار هرکلی ته ورمخې ته شو. قطیبه له ډېرې خوښۍ نه له درې واړو غازیانو سره په غېږ شو. د ټپیانو د ټپونو له تړلو او شهیدانو له جنازو او ښخولو وروسته یې د غنیمت په راټولولو لاس پورې کړ. د هغې پنځمه برخه یې بیت المال ته واستوله او نوره یې په پوځ وویشله. د بخارا له فتحې سره د قطیبه بن مسلم له نامه سره د نعیم نوم هم ډیر مشهور شو. د هغه د زړه پخوانی زخم ورو ورو په رغېدو شو او د ده سترو ارادو لطیفو احساساتو ته ماتې ورکړه. په دې حالاتو کې ده ته د توري شرنګهار د لطف جنس له نغمې نه ډېر په زړه پورې وو او د ورور او عذرا د خوښۍ تصور یې له خپلو خوښیو نه زیات خوښ شو. د ده دعاګانې زیاتره د هغوی لپاره وې. کله به چې د سوچ لپاره لږ او ډېر فرصت په لاس ورغی نو فکر به یې کاوه چې ورور به مې عذرا ته ویلي وي چې زه ژوندی یم، ښایي هغوی به اوس ما په اړه خبرې کوي. عذرا به ښایي پر دې هم باور کړی وي چې زه رښتیا پر بل چا مین شوی یم. هغه به په زړه کې ماته بده ورد وایي او اوس یې ښایي زه هېر کړی یم.
خو زه همداسې هیر خیم. له دغې جګړې درې کلونه تیر شول. د قطیبه پوځونو د فتحې او بری بیرغونه رپول او د ترکستان په څلورو خواوو کې تیت شوي وو. نعیم غیر معمولی شهرت ګټلی و. قطیبه د خلافت دربار ته یو لیک واستاوه او پکې ویې لیکل چې زه تر خپلو فتحو پر دغه ځوان ډیر نازېږم. په کال 1990 هجری کې د ترکستان په ډېرو برخو کې د بغاوت اور بل شو. دغه اور ابن صادق بل کړ او له لرې یې یوازې ننداره کوله. ابن صادق د نعیم له خلاصېدو وروسته د ځان په فکر کې شو. کلا یې پرېښود او وتښتېد. په لاره کې بدنصیبه وریره په مخه ورغله، خو هغې د کاکا په زندان کې تر ژوند نه مرګ غوره وباله. ابن صادق اوس د ځان په ویره کې و. له خپلو پیروانو سره یې ترکستان ته مخه کړه. هلته چې ورسېد خپله تیته او پرک ډله یې رامنظمه کړه او د څه قوت موندلو وروسته یې د ترکستان ماته خوړلي شهزادګان د مسلمانانو پر خلاف راوپارول. د دوی د منظمولو له لارې یې د پریکند جګړې لپاره وهڅول. د ترکستان یو بانفوزه سړی نزاق نومېده. ابن صادق له هغه سره ولیدل او خپل نظر یې ورته بیان کړ. نزاق پخوا هم د بغاوت کولو هڅه کوله. هغه ته د ابن صادق غوندې مشاور ضرورت و. دواړه په فطرت کې یو ډول ول. له نزاق سره د ترکستان د پاچاهۍ مینه وه او ابن صادق نه یوازې په ترکستان بلکې په ټوله نړۍ خپل شهرت غوښت. نزاق ژمنه ورسره وکړه چې که دی بریالی شو نو ابن صادق به خپل صدر اعظم ټاکي او ابن صادق هغه ته ډیره تمه ورکوله. د ترکستان اوسیدونکي د قطیبه له نامه نه لړزېدل او د بغاوت له نوم اخیستلو نه په ویره کې وو. خو د ابن صادق غوړي او نرمې خبرې بې اغېزې نه وې. هغه به چې هر ځای تلو دا به یې ویل چې ستاسو هیواد ستاسو لپاره دی، پردیو ته د پردي هیواد د قبضې هیڅ حق نشته. یو هوښیار انسان هیڅکله د پردیو واکمنۍ نشي زغملی. د ابن صادق او نزاق په هڅو د ترکستان زیات شهزادګان او سرداران د عامو د دریاب په غاړه په یوه زړه کلا کې سره راټول شول. په دې غونډه کې نزاق اوږدې خبرې وکړې او بیا یو اوږد بحث وشو. په دې بحث کې څو تنو بوډا سردارانو د مسلمانانو د سوله ایز حکومت پر خلاف د بغاوت مخالفت وکړ. ابن صادق د حالاتو باریکي درک کړه او د نزاق په غوږ کې څه وویل. نزاق له خپله ځایه اوچت شو او ویې ویل: زما د وطن عزیزانو، زه باید په تاسف سره ووایم چې په تاسو کې د پلرونو وینه پاتې نه ده. اوس زموږ یو عزتمن میلمه چې له تاسو سره یوازې پر دې خواخوږي لري چې تاسو غلامان یاست، تاسو ته څه ویل غواړي؟ نزاق دا وویل او کېناست. ابن صادق پاڅېد او خبرې پیل کړې. په دې خبرو کې لومړی هغه د مسلمانانو پر خلاف چې څومره نفرت او کرکه ښکارولی شوی ښکاره یې کړه. بیا یې وویل چې حاکم قوم د محکوم قوم د غفلت په خوب ویده کولو لپاره په پیل کې نرمي کوي، خو چې کله محکوم ولس د آرام ژوند عادت شي او د زړورتوب له جوهر نه خلاص شي، بیا حاکم قوم هم خپل بد چلند پیلوي. ابن صادق چې ترکی سرداران اغیزمن ولیدل په جوش راغی. ویا ویل: د مسلمانانو د اوسنۍ نرمې وضع نه دا مطلب مه اخلئ چې دوی به تل هم دغسې وي. په نږدې وخت کې به دوی پر تاسو داسې ظلمونه پیل کړي چې ستاسو په خیال کې به هم نه وي راغلي. تاسو به حیران شئ چې له نن نه څه موده وړاندې زه هم یو مسلمان وم، خو اوس مې چې ولیدل دغه خلک د هیوادونو د لاندې کولو او نورو قومونو د مریي کولو هوس په مخه کړي دي، ما د دوی نه خپله لاره بېله کړې ده. تاسو هغوی له ما نه ښه نه پېژنئ. دا خلک دولت غواړي او زر به وګورئ چې ستاسو په هیواد کې یوه ټنګه هم پرې نږدي. یوازې دا نه، بلکې ستاسو خویندې او وریندارګانې به د شام او عربو په نورو بازارونو کې پلورل کېږي.
ابن صادق دی الفاظو خپل کار وکړ او ټولو سردارانو یو بل ته وکتل. یو بوډا سردار پاڅید او ویا ویل، مونږ ته ستا له خبرو نه د فساد بوی راځي. په دې کې هیڅ شک نشته چې مونږ هم د مسلمانانو غلامي بده من، خو مونږ باید د خپل غلیم په باب هم په دروغو خبرو باورونه ونه کړو. دا یو تور دی چې مسلمانان د محکوم ولس د عزت او دولت ساتنه نه کوي. زه ایران ته تللی یم، ومې لیدل چې هغه خلک د مسلمانانو په حکومت کې تر خپل حکومت زیات خوښ دي. د وطن عزیزانو، مونږ باید د نزاق او دغه سړي د خبرو تر اغیز لاندې را نه شو. یو ځل بیا د اوسپنې له کمرونو سره د ککرو جنګولو لپاره باید قرباني ونه کړو. که ماته په دې جګړه کې د ډېرې لږې برې چانس هم ښکارېدی، نو ما به له جګړې نه ډډه نه وکړې او تر ټولو د مخه به مې د بغاوت بیرغ اوچت کړی و. خو زه پوهیږم چې مونږ له زړورتیا سره سره د داسې قوم مقابله نشو کولای چې په مخ کې ایران او روم غوندې ځوانکونه هم په ګونډو شول. د کوم قوم د ارادې په وړاندې چې دریابونه او سمندرونه راټول شي، آسمان څک غرونه ورته ټیټ شي، پر یو داسې قوم د بری خیال له مغزو وباسئ. زه د مسلمانانو ملګری نه کوم، خو دا ضرور وایم چې د دې بغاوت انجام له دې پرته بل څه نه دي چې زموږ لږ او ډیر پاتې ځواک هم ختم شي، په زرګونو ماشومان یتیمان او په زرګونو میندې مو کونډې شي. لزاق یوازې د قوم په مرۍ چاړه راکاږي او خپل ځان ته شهرت غواړي، او دغه سړی زه نه پیژنم چې څوک دی او څه هدف لري. ابن صادق د دا ډول اعتراضونو په اړه له مخې سوچ کړی و. هغه یو ځل بیا د اورېدونکو پام ور واړاوه او په وینا یې پیل وکړ. هغه د دغه بوډا سردار نه ډیر زیات آرام و. د دې پر ځای چې په احساساتو راشي، پر شونډو یې مسکا راغله او د اعتراضونو ځواب یې ورکړ. د هغه منطق او استدلال داسې و چې د بوډا سردار خبرې او دلایل خلکو ته هسې یو خوب او خیال ښکاره شول. ټول لوی لوی سرداران د هغه د الفاظو تر جادو لاندې راغلل او غونډه د ازادۍ او بغاوت په نارو پای ته ورسېده. بلخوا پر روم کې د شپې مهال د قتیبه بن مسلم په خیمه کې شمې بلېدې. په یوه کونج کې په نغري کې اور بل و. قتیبه د وچو وښو په بستره ناست و او یوه نقشه یې کتله. د هغه په څیره کې د ژورو فکرونو نښې وې. نقشه یې ونغښته، یوه لوري ته یې کېښوده، پاڅېد او په خیمه کې یې قدم وهل پیل کړل. بیا د خیمې په دروازه کې ودرېد او د واورې ورېدو نندارې ته ځیر شو. لږ ځنډ وروسته د ونو له منځه یو سپور راووت. قتیبه هغه وپېژند. څو ګامه ور وړاندې شو. سپاره چې قتیبه ولید، له آس نه پلی شو او د آس جلب یې یوه پیرهدار ته ورکړ. قتیبه پرې غږ کړ، نعیمه څه خبر دې راوړی؟ نزاق تر یو لږ تنو زیات پوست تیار کړی، مونږ باید ژر تیاری ونیسو. قتیبه او نعیم په همدې خبرو کې خیمې ته ننوتل. نعیم نقشه راپورته کړه او قتیبه ته یې وښودله. ویا ویل، دلته وګوره، له بلخ نه نږدې 500 میله لرې شمال ختیځ لور ته نزاق خپل لښکر راټولوي. د دې ځای جنوب لوري ته دریاب دی او پاتې دریو خواوو ته یې غرونه او ګڼ ځنګل دی. د واورو له امله لاره ډېره سخته ده، خو مونږ باید د تودوخې موسم ته انتظار ونه کړو. د ترکانو حوصلې ورځ په ورځ ځواکمنېږي. هغوی په بې رحمۍ سره مسلمانان وژني او په سمرقند کې هم د بغاوت خطر پېښوي. قتیبه وویل، مونږ باید د ایران د پوځونو تر راتګ پورې انتظار وکړو. د هغوی له رارسېدو سره سم به حمله وکړو. قتیبه او نعیم لا خبرې کولې چې یو پیرهدار ورننووت او ویا ویل، یو ترکی سردار له تاسو سره لیدل غواړي. قتیبه وویل، ورشه رایه ولم. سپاهي ووت او له لږ ځنډ وروسته له یوه ترکی بوډا سردار سره بیرته راغی. هغه پوستین اغوستی و او پر سر یې د سمور خولۍ و. په ملا ټیټ شو،
قتیبه ته سلام وکړ او وی ویل خای تاسو ما وپیژنې زما نوم نیزک دی. هو زه تاسو ډیر ښه پیژنم، کینئ. نیزک د قتیبه په مخ کې کیناست. هغه ترې وپوښتل چې د څه لپاره راغلی. نیزک وویل زه د دې لپاره راغلی یم چې درته ووایم زموږ په قوم ظلم مه کوئ. قتیبه وویل ظلم؟ بیا یې په غوسه ورته وویل ستا له قوم سره به هماغه سلوک کیږي چې له باغیانو سره مناسب دی. هغوی د مسلمانانو د تورسرو او ماشومانو له وژلو هم ډډه نه ده کړې. نیزک په جدیت ځواب ورکړ مګر دوی باغیان نه دي، بیا عقل دي. د دې بغاوت ټوله پړه ستا د یوه مسلمان ورور پر غاړه ده. زموږ په ورور هغه څوک دی؟ نیزک ځواب ورکړ ابن صادق نومیږي. نعیم چې تر اوسه پورې د شمې په رڼا کې نقشه لیدله د ابن صادق د نامه له اورېدو سره څک شو او ویې ویل ابن صادق؟ هو ابن صادق. هغه څوک دی؟ نیزک ځواب ورکړ زه له دې پرته د هغه په اړه ډېر معلومات نه لرم. هغه دوه کاله وړاندې ترکستان ته راغی او په خپله جادویي ژبه یې په دې موده کې د ترکستان زیات سر مشران ستاسو پر خلاف بغاوت ته چمتو کړي دي. نعیم نقشه ونغښته او ویې ویل زه د هغه په اړه ډېر معلومات لرم. آیا هغه نن سبا له نزاق سره دی؟ نه، هغه کوکن ته نږدې په غرونو کې پوځ راټولوي او نزاق ته یې استوي. امکان لري هغه له چین نه هم د مرستې ترلاسه کولو هڅه وکړي. نعیم قتیبه ته مخ واړاوه او ویې ویل زه له ډېرې مودې راهیسې د دې سړي په لټه یم. ماته معلومه نه وه چې هغه ماته دومره نږدې دی. هیله کوم ماته اجازه راکړه، د هغه زر تر زره نیول ډیر ضروری دی. قتیبه وویل خو ماته هم باید څرګند شي چې دا څوک دی. هغه له ابوجهل نه زیات د اسلام دښمن او تر عبدالله بن ابي لوی منافق دی. هغه تر مار ډیر خطرناک او تر ګیدړ ډیر مکار دی. په دې حالاتو کې په ترکستان کې د هغه وجود ډیر خطرناک دی. موږ باید ژر تر ژره هغه ته پام ورواړو. مګر اوس خو د قوقند لارې په واورو پټې دي. نعیم وویل هر څه چې بې هیله کوم ماته اجازه راکړئ. په قوقند کې هغه د دې لپاره اوسیږي چې کوم خطر هلته نه احساسوي. هغه ښایي د یخنۍ موسم همالته تیر کړي، په تودوخې کې به کوم بل امن مقام ته ځان رسوي. ته کله غواړې چې ولاړ شي؟ همدا اوس. زه باید یوه شیبه هم ضایع نه کړم. اوس واوره ورېږي، سهار ته ولاړ شه. همدا اوس له یوه اوږده سفر نه راستون شوی، ته باید لږه دمه وکړې. نعیم وویل ماته تر هغه وخته آرام ممکن نه دی تر څو دغه خطرناک سړی ژوندی وي. زه اوس یوه شیبه تیرول هم ګناه ګڼم. هیله کوم تاسو ماته اجازه راکړئ. دا یې وویل او پاڅېد. قتیبه وویل ښه ده، نو له ځان سره 200 تنه سپاهیان هم وزه. نیزک حیران شو او ویې ویل تاسو هغه کوکن ته استوئ یوازې له 200 تنه سپاهیانو سره؟ تاسو د غرنیو قومونو د جګړې سره بلد یاست. هغوی په زړورتیا کې د نړۍ له هیڅ قوم نه وروسته نه دي. دی باید له ښه مناسب پوځ سره هلته لاړ شي. له ابن صادق سره هر وخت 1500 تنه ساتونکي ضرور وي. تر اوسه لا د دې معلومات نشته چې هغه به څومره پوځ راټول کړی وي. نعیم وویل یو بې زړه سالار د خپلو پوځونو په زړه کې جوش او غیرت نشي پیدا کولی. که د دې پوځ سالار ابن صادق وي نو ماته د دومره سپاهیانو بیولو اړتیا نشته. قتیبه له لږ سوچ نه وروسته هغه ته د 300 تنه پوځیانو د بیولو امر وکړ.
او هغه ته یې د څو لارښوونو ورکولو وروسته د روانېدو اجازه ورکړه. یو ساعت وروسته قطیبه او نزک له خیمې نه بهر نعیم له خپل وړوکي پوځ سره وړاندې مخامخ په یوه غونډۍ لیدل چې روان ول. نزک قطیبه ته وویل، ډیر زړور او غیرتي هلک دی. هو، هغه د یوه مجاهد سوی دی. نزک بیا پوښتنه وکړه، زه له تا نه دا پوښتنه کوم چې تاسو څنګه دومره زړور یاست؟ ځکه چې موږ له مرګه نه ویریږو. مرګ موږ ته د یوه غوره ژوند پیغام دی. د الله لپاره د ژوند هیله او د الله لپاره د مرګ حوصله چې څوک یو ځل ترلاسه کړي، د هغه په زړه کې بیا د هیڅ لوی ځواک نه ویره نه وي. ستاسو د قوم هر سړی هم داسې زړور دی؟ هو، هر هغه سړی چې په رښتیا یې په توحید او رسالت ایمان راوړی وي. شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپې داستان.